نمبر 1 په ما ناوخته کیږي. I am getting late. I am getting late. زما سره احسان وکړه یا نیکی را سره وکړه. Do me a favor. Do me a favor. پزول خبرې مه کوه. Don't talk nonsense. Don't talk nonsense. بانې مه کوه. Don't make excuses. Don't make excuses. داسې نه ده. It is not like that. It is not like that. هیڅ کله هم نه. Not at all. Not at all. زه هیڅ هم نه لرم یا زما سره یو شی هم نشته. I have got nothing. I have got nothing. ما ته د دې باره کې یو څه ووایه. Tell me about that. Tell me about that. ګروپ بل کړه یا د څراغ روښانه کړه. نو په انګلیش کې به وایو switch on the light. Switch on the light. switch on پریزل ورب ده معنی ده بلول روښانول یا چلندول. نن کومه ورځ ده یا نن د څه ورځ ده. What is the day today? What is the day today? نن د جمعې ورځ ده. It is Friday today. It is Friday today. غوسه کیږه ما. Don't be angry. Don't be angry. زه څه کولی شم درته. What can I do? What can I do? زه تا ته ضرورت لرم. I need you. I need you. وشرمیږه. Shame on you. Shame on you. ته اوس تلی شې. You can go now. You can go now. څنګه چې د ستا خوښه وي. As you wish. As you wish. هلته څوک ده. Who is there? Who is there? د there معنی ده هلته. هیڅ خبره نه ده یا هیڅ مشکل نشته. No matter. No matter. مهرباني وکړه یو طرف ته شه یا یوې خوا ته شه. کله چې تاسو په لاره کې روان یې نو لار بنده وي یو نفر په لاره کې ولاړ وي نو تاسو ورته وایئ چې مهرباني وکړه یو طرف ته شه لار خلاصه کړه. نو په انګلیسي کې به وایي please move aside. Please move aside.
ډیر وخت وشو چې نه مې لیدلی. long time no see. long time no see. ډارېږه مه یا ویرېږه مه. don't be scared. don't be scared. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.